غټه خبره ده چې افغانستان په تعلیم کې څومره تعالی تعلیم ورکوي دین دوه چنده تربیت ورکوي پی ایس سی نیم څه خبره نه ای ک نور څه دغه تعلقات هم سره خدي بهتر به پدې چې د انګلیش اهمیت دومره زیات نه دی ونه صاحب سیستم یو سیستم دی موږ ته ډیر خپه او درنستر غوانه کاته ډیر زیات انتانات د کومي بيماري دا انفیکشیس ډیزیز دی یو نه چې بل ځای لکه معدي ته بشوا یا فرض کړه نن سبا کورونا شو دا انفیکشیس ډاکټر لیاقت شینواری د نورنا سوا درې اتیایم هغه نوټسونه ګوري کوم چې د ننګرهار میډیکل پونتون کې د زده کړو په وخت لیکلی وو د نوټسونو یې سالور لسیزی کیږي خو ذکر شوې ناروغي نوې ده نوموړی وایي د افغانستان تعلیمي نصاب او د چارواکو رویه د پښتنو او په خاص توګه قبایلي محصلینو لپاره ډیره ګټوره وه موږ ته ډیر خفه او درنستر ګمانه کاته ډیر زیات او خپل هغو ته کې دومره خطا یا کنه دا هغه موږ چې ته نه محسوس کړی سره د خلکو ته موږ پردي ښکاره یوه ورځ په خپل باندې لکه قبایلو رئیس سره ناشتو ما چې میټینګ په هغه کې زه چونکې فارټ اسنو ټرایبل اسنو فیډریشن موږ هغه دا صدر مو چې مساله کې ورغله نو هغه خبرې راته اوس مې ادې چې ډاکټر سي په کابل او په جلال آباد کې ډاکټران ډیر دي او په چار صدا او په مردان کې ډیر دي په پیښور کې موږ غواړو چې مطلب دا فارټ خلک چې کوم قبایلو دا غرونو خلک تاسو ته سوال کو چې مطلب دا چې ډیر سبق وي ډیر هغه وکړي چې ښه ډاکټران شي اول ته لاړ شي لیاقت شینواری خیبر ولسوالۍ لنډ کوتل سیمه کې دا کلینیک پرانستای هغه د سیمې په خوانای نوموړی او ماهر ډاکټر بلل کیږي شینواری 1978 میلادي کال کې د افغانستان لخوا قبایلو او پښتنو لپاره ځانګړي بورسونو ازموینه کې د ننګرهار میډیکل پونتون طب څانګې ته معرفي شو او ایم ډی سند یې ترلاسه کړو ډاکټر لیاقت شینواری د افغانستان طب ډیګري د پاکستان طب ډیګري څخه خبولي ځکه چې پاکستان کې 15 کلن کورس دی او ډیګري بیچلر خو افغانستان 5 کلن کورس او د ایم ډی ډیګري دا ټرایبل میډیکل کالج او افغانستان د ننګرهار میډیکل یونیورسيټي هغه چې دا یو برابر بل خبر په کې دا و چې اخر 5 کلن مونږ په دې کې زمونږ په کې 5 روپۍ نه لګېدل ټول تعلیم بغیر دا غنو بغیر د پیسو لکنن سوا په یو ډاکټر باندې یو کوډ په خرچ راځي موږ ته د افغانستان ګورنمنت مطلب دا چې آنه جانه چې څوک به فرض کړه په کراچۍ کې اوسېده یا به څوک په پټه کې اوسېده یا به څوک مردان کې اوسېده موږ ته به آنه جانه خرچان راکول دا کې هیڅ شک نشته سمی افریدای هم د لنډی کوتل اوسیدونکو دی لیاقت شینواری چې کله ننګرهار کې طب لوستلو نو سمی افریدای په کابل پونتون کې په زده کړو به وختو افریدای وایي چې پاکستان کې تعلیم انګلیسي ژبې سره تړلی شوی او پاکستان کې زیاتر غریبان دولتي او سرمایه‌دارانو او لوړپورو چارواکو بچي شخصي مکتبونو کې زده کړې کوي ټول سہولت سټوډنټ لپاره وو نه کې پیسې وا کتاب ورکول کېدو د ادارې طرفه تعلیم د ادارې طرفه خاله استلی خوراکونه ودا شین د حکومت د ګورنمنټ ذمہواری و او وسم چې کومه کوټه ویل کی په افغانستان کې کوم تعلیم شي بهتر به پدې چې د انګلیش اهمیت دومره زیات نه دی ونه صاحب سیستم یو سیستم دی د یو سروې له مخه د پاکستان قبایلی سیمو کې درې او یا سلنه زده کوونکې تر پنځم ټولګي پورې خونځي وایي او یا سلنه هلکان په وډومبای ټولګیو کې خونځي پرېږدي د غربت سره سره د پوځي عملیاتو او د دهشتګردۍ له امله ډېری قبایلي ځوانان د زده کړو څخه پاتې شوي بیروزګارۍ له امله د سیمې خلک خپلو بچو ښه تعلیم او روغتیایي اسانتیاو جوګه نه دي د ګلاب خان په شان د سیمې بېوزلي خلک خپل ناروغان ډاکټر لیاقت کلینیک له بوزي سره موږ بلدي وخت سر نه مطلب که پی ایس سی نه یم څه خبره نه یي که نور څه دغه یم تعلقات هم سره ښه دي نو داسې دی لکه زموږ د کلي دغه او بس موږ په هر څه باور دی انشاءالله چې خدای ښه کوي او دا چې له دوی وکړي خدای ټیک ټاک کوي بس
ڈاکٹر لیاقت شینواری د سیمې بے وزل اولس خدمات او خپل پونتون تیرې شو شیبو یادولو په وخت ډیره خوشحالي محسوسوي. بس هغه خپل استادان را یادېږي، راته خپل د کالج لایف راته یادېږي، ډېره زیاته مینه به راسره. بله غټه خبره دا چې افغانستان په تعلیم کې چې څومره تاله تعلیم ورکوي، دینه دوه چنده تربیت ورکوي. دلته لکه ټیک ته چې یو سړی به تعلیم یافته وي، خو تربیت او په تعلیم کې هم ډېر زیات فرق دی. مطلب چې ډېر زیات دوی هغه فوکس په تربیت باندې مې چې شاګرد یم، مطلب چې ماشاءالله ته سک کال د افغانستان د قبایلو او سرحدات وزارت د پاکستان پښتنو سیمو ځوانانو لپاره وظیفې زیاتې کړې دي. دا وظیفې د خیبر پښتونخوا او بلوچستان پښتنو طالب علمانو لپاره دي. اوس مهال د خیبر پښتونخوا او بلوچستان لسګونه طالب علمان په افغانستان کې د طب او انجینیرینګ شعبو کې په زده کړو بوخت دي. مدثر شاه، ډوی چویلا، لنډی کوتل.